Ya.
data why data floating restaurants why kana no padeki dinner dinner khalak kai dinner mastane rotai chikam da agam padeki kai chakarum baki hoy او کوم چې لای شو کې پاره کې هغه په دې کې کې خو په لابا دې ته پاره ټیکټ اغستل غواړي دې کې چې دا کمې کېشته ولاړې دي یو دا یو دا او یو دا یو دا دی هاورلی 150 درم چارجز دی فیملیز پکې او ماشومان دیل پکې خلک کسان پکې چکر ور کوي 150 درم هاورلی دی چارجز دی Thank you.